دا ازادي رادیو کتونکو څنګه تاسو معلومه ده نن د فروری پر اتمه په پاکستان کې عام ټول ټاکنې ترسره شوې. د رای اچولو عمل نن سهار 8 بجې پیل شوی و چې تر ماښام 15 بجو پورې دوام درلودو. د رای اچولو وروسته د ووټونو د شمیرلو عمل چې دی هغه روان دی. منګورو دا وخت کې هم د یو پول د رای اچولو یو مرکز بهر ولاړ یم. کارکنان چې دي هغوی د بېلابېل سیاسي ګوندونو هغوی ولاړ دي او هغوی انتظار کوي چې د دې د رای د شمیرلو نه پس ته به دوی دا نتیجې اعلان کړي. لږ تاسو ته هم وایم چې په پاکستان کې د قومي اسمبلۍ یعنی د ولسي جرګې لپاره 215 څوکۍ دي. دغه شان که موږ د خیبر پښتونخوا اسمبلۍ ګورو نو د خیبر پښتونخوا 143 څوکو باندې دا انتخابات چې دي هغه ترسره شوي دي. په پنجاب کې 299 څوکو لپاره دا انتخابات شوي دي. په سند صوبه کې 113 همدغه راز په بلوچستان کې 50 څوکو باندې دا انتخابات تر اوسه پورې ترسره شو. په پاکستان کې د ټولو ثبت شوو ووټرانو شمیره چې ده هغه 128 میلیونه ده. د دې ترڅنګ په دې انتخاباتو کې ټول ټاکنو کې 10,000 نه زیات کاندیدانو برخه اخیستې ده. د دې تعلق بېلابېلو سیاسي ګوندونو سره دی. په دې کې که موږ ګورو یو لوی اپوزیشن ګوند پاکستان تحریک انصاف ګوند چې کوم کاندیدان دي هغه د آزاد حیثیت باندې په دې ټاکنو کې برخه اخیستې ده. او تر اوسه پورې چې کوم موږ د نړیوالې رسنۍ موږ ګورو نو په هغوی داسې اټکل کوي چې د پاکستان مسلم لیگ نون په وفا کې یعنی په مرکز کې به هغوی حکومت جوړ کړي. خو په نورو صوبو کې بېلابېل سیاسي ګوندونو د مشرانو ترمنځ د سختې مقابلې اټکل کیږي. تاسو دا هم وایم چې په ټول هیواد کې 90,000 نه زیات د رای اچولو مرکزونه جوړ کړل شوي وو چې د دې لپاره د امنیت لپاره 500 لکو نه زیات امنیتي سرتیري او فوج ځای پر ځای کړل شوي وو. د انتخاباتو نتیجې به د پاکستان پر وخت 8 بجو نه د دې لړۍ پیل شي. خو حتمی نتیجې به د پاکستان د ټاکنو کمیسون هغه به اعلانوي. خو دا به چې کوم نتیجې اوس راځي دا به غیر حتمی نتیجې وي. ولایاس خوشحال راډیو بخبر.